بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زه سید جمال الدین، تاسو ګورئ ایچ جے حکیار چینل. په دې ویډیو کې موږ ان شاء الله باقی مانده د بایننس بعضی پوینټونه چې مهمه دي هغه پاتې وایو چې څنګه موږ استفاده کوو شو د دې پوینټونو د دې مینوګانو مطلب څه دی. تاسو دې نه یوز چې کله کوئ دې مطلب باندې شاده باید پوهئ. بله خبره دا ده چې تیر ویډیوګانو کې تیر لیکچرو کې موږ د اوورویو سپاټ همداشان بایننس باره کې څه خبرې کړې، اکاونټ څنګه کولاویږي، دا ټول باره کې موږ خبرې په تیر ویډیوګانو کړي. پلی لیست سره وګورئ، چا نه کتل چا چې کتلی نو باقي د راتلونکي ویډیوګانې ځان سره تعقیب کړي تر څو په دې بایننس لیکچر یا بایننس پلی لیست باندې مکمل پوه شئ. صحیح شو. راځو چې موږ په سپاټ ویلو مارجن ته راځو. خایدې نه مخکې به زه درته اول ویم چې موږ په بایننس کې څو رقمه ټریډ کوو، څو رقمه څو شکلو باندې موږ ټریډ کوو. موږ په څلور شکلو ټریډ کوو. یو چې دی موږ سره چې دی، یو چې دی سپاټ دی. صحیح شو. کوم یو دی؟ سپاټ دی. دا سپاټ. بل موږ سره مارجن دی، بل موږ سره فیوچر دی، او بل موږ سره چې دی آپشنز دي. صحیح شو. دا فیوچر آپشن دا موږ پسته وایو. اول به راشو د سپاټ او د مارجن په منځ تفاوت څه دی. سپاټ کې موږ چې کله یو سودا وکړو، صحیح ده، سپاټ کې مثال یو سودا موږ وکړه، هغه سودا چې ده سودا موږ وکړه، سودا مطلب موږ یو شی واغستو، چې کله مو واغستو چې کله هغه به ځان سره موږ چیک ریزرو کړی وي، ساتلی به وي، چې کله د هغې ولیوم زیات شو، جګ شو، هغې نه پس ته به یې څه کېږي، هغې نه پس ته دې کله موږ خرڅ کړو نو بیا موږ ته ګټه راکوي. او که چیرې لاندې روان وو که بیا خرڅ کړې نو مطلب ته اخیستی په $100 او ته مثال د ولیوم یې ورو ورو ته هغه ریټ کمیږي مثال $99 یا $98 نو تا $2 ته تاوان وکړې. نو دغه رقم دی سپاټ کې. دا دی. بل سپاټ کې هم دا خبره ده چې سپاټ کې ته کمې پیسې ولګې، که $100 ولګې که ته ګټه کې هماغه د $100 په حساب سره ته ګټه کې. که ته چیرې سپاټ کې سودا ولګې مثال اکاونټ دې غټ وي، مطلب که ډېرې پیسې سپاټ کې ټریډ وکړې نو ډېر پروفیټ درکوي، که لږ همداشانتې لاس یې بیا همداسې د ډېرو پیسو چې کوم ته ډېرې پیسې ولګې نو ډېر پیسو هماغه پیسو په اندازه تا ته پروفیټ درکوي، هماغه شی نارمل ستا لاس هم وي. او که چیرې ته سپاټ کې تا چیک کړی، سپاټ کې مثال په کمو پیسو تا ټریډ لګولی نو هماغه کم پیسو تا ته پروفیټ درکوي، هماغه کم پیسو ستا لاس هم پکې وي، هم ریسک خطر هم پکې مثال کم وي او هم د ګټې هغه امکانات هم پکې کم وي. سپاټ کې دا خبره ده. خو بیا هم ښه دی سپاټ، مطلب نورو نه ریسکي نه دی، ریسکي نه دی، نارمل ټریډ دپاره، نارمل بګینر دپاره خو سپاټ ډېر ښه دی. صحیح شو. باقي مانده راځو مارجن ته. مارجن کې موږ سره څه دی؟ مارجن اصل کې لاند څه دی؟ مارجن د سپاټ نه فرق څه کوي؟ مارجن د نوم نه معلومیږي، مارجن وایي لیوریج ته. موږ په فورکس کې وایو لیوریج، دلته ته مارجن وایي. مارجن هغه فیصدۍ ته وایي چې تا ته څه کېږي، تا ته درکول کېږي او هغې نه استفاده ته کوې او هغه بیا ته خپل ټریډینګ کې د زیات انکم د حاصلولو لپاره هغې نه استفاده کوې، زیات انکم د حاصلولو لپاره هغې نه څه کوې، هغې نه ته کار اخلي. صحیح شو. نو دلته راځو موږ سره بیا په مارجن کې ګور همدا کې موږ یو سودا کوو، مثال یو پیر دا دی، همدغه کرنسي دا پیر دی، موږ دې کې مثال ټریډ کوو او هغه ټریډ موږ سره مثال څه کېږي پروفیټ ته ځي. نو پروفیټ که چیرې موږ سره سپاټ کې موږ ګټه مثال که یو ټریډ موږ وکړو وړوکی ټریډ برابر ټریډ مثال داسې وایي $10 ټریډ، لس نه لږ به زیات ووایو ځکه چې لس کوین یو ریټ وي، داسې به ووایو چې مثال یو $50 ټریډ موږ وکړو. نو $50 سپاټ کې چې موږ ټریډ وکړو هغې موږ مثال ګټه واخیسته، 50 باندې موږ پروفیټ یې وکړو، $10 موږ ګټه وکړو، موږ ټوټل پیسې څو شو؟ 80 شوې. دا موږ سره سپاټ کوو. مارجن کې بیا چې موږ مثال که ټریډ وکړو مارجن لاندې، نو مارجن کې موږ که مثال یو $50 موږ یو سودا وکړه نو $50 موږ کوی چې $50 باندې $200 $300 موږ پروفیټ وکړو او دغه شان خطر هم زیات دی، مطلب ټول اکاونټ ته واش کولی شي سکندو کې. صحیح شو. سپاټ خو ته ریزرو ساتي تر څو چې دا خرڅ کړی نه تاوان نه درکوي. بس هماغه تا چې یو شی مثال په $50 اخیستی، $50 که ویلیو کمی که جګوي یا مثال کمی نو هغه ستا پیسې تا سره بس پرتې دي، تر څو چې خرڅې کړي نه هغې پورې تاوان نشته. لکه مثال نارمل ډالر دی اخیستي ځان سره دی ایښي، که ریټ کمیږي او که زیاتېږي مثال صحیح ده، که ته یې اوس خرڅ کړې ته کم ریټ باندې خو تاوان دی، او که نه یې خرڅې ځان سره دی ایښي بس تر څو چې نه یې جګ شوي ته یې نه خرڅوې، چې کله ښه ډالر جګ شو بیا ته یې خرڅوې بیا ګټه کوې. نو سپاټ دا خوبي ده. په مارجن کې بیا دا چانس نشته سر. صحیح شو. د مارجن بیا خوبي هم دا ده چې تا که ګټه کوي نو بیا ښه های ګټه درکوي. ښه اوس مارجن کې موږ دوه بخشونه لرو، یو چې دی کراس دی، بل چې دی ایسولیټډ دی. کراس څه ته وایي؟ ایسولیټډ څه ته وایي؟ کراس چې دی، کراس او ایسولیټډ منځ کې ډېر وړوکی فرق دی. کراس کې ګوره د کونج کې دلته موږ وګورو، دلته موږ سره 15x لیکل کېږي، اوس دلته لږ لوډ کوي 15x راځي. دلته کراس مطلب څه شو؟ نو کراس
کراس کې کله چې موږ سودا وکړو نو زمونږ سودا چې ده هغه به یو خو به دا دی چې دې کې موږ ته مارجن کم راکوي دې کې مارجن موږ سره 15% راکوي 15x راکوي نو زمونږ مثال $50 هغه مثال راځي 15x چې راکوي نو شاوخوا $250 ما په خیال راځي نو که مثال یو $50 باندې موږ ټریډ وکړو سودا مو کړو نو هغه پروفیټ راکوي $250 پورې پروفیټ راکوي 15x موږ دلته صحیح شو نو دا موږ شی شو دا 15x د دې دغه دا ګوره موږ 3x هم اخیستی شو 15x او لس x هم دلته اخیستی شو دا دلته لس x پورې اوس اپډیټ شوی دی لس x موږ پورې اخیستی شو نو دا دغه لس x پورې چې موږ واخیستو نو موږ څومره چې موږ زیات الو مطلب که درې مو واخیستو نو درې چنده چې موږ پیسې حسابېږي که $100 300 حسابېږي 300 نه درې چنده شاوخوا 300 حسابېږي صحیح ده که مثال $100 موږ سره اکاونټ کې نو 15x والو نو موږ سره 500 حسابېږي که لس والو نو $10 حسابېږي نو دا موږ سره مارجن شو بیا دې فرق چې دی دې کې موږ سره چې کې ایسولیټډ کې موږ سره هم مارجن راکوي دې کې موږ سره چې کې دې کې موږ ته مارجن راکوي خو د ایسولیټډ او د کراس په منځ کې فرق شته دی کراس چې دی کراس کې موږ چې کله ټریډ وکړو سودا وکړه مثال موږ وکړه یو $10 سودا یا مثال یو کینه مو واغستو $10 $10 که چیرې زمونږ ټریډ تاوان کې روان نو زمونږ په کراس مارجن کې چې دی ټول اکاونټ زمونږ چیک کېږي ټول اکاونټ دا شانتي چې هغه $10 موږ سودا کړي مې موږ سره اکاونټ کې باقي شاته $100 نور هم پاتې وي نو هغه $10 چې $10 نو که زمونږ تاوان زیات شو نو زمونږ د اکاونټ نه ورو ورو چیک کېږي وهي کټ کوي او تاوان ورو ورو چیک کېږي زیاتېږي مطلب ورو تر څو چې اکاونټ صفر شوی نه وي او ایسولیټډ چې دی بیا ایسولیټډ کې موږ چیک کوو بریک ورکوو یعنی مطلب سټاپ یې چې څومره تا ټریډ کړی وي هغومره ستا چې هماغومره ستا سودا کېږي هماغومره ستا سودا وشوه که تاوان ته ځې نو هماغومره حساب سره هماغه $10 که ټریډ دې کړی وي نو هماغه $10 که تاوان کې $10 تاوان کې هغې نه ستا اکاونټ کې څومره پیسې هغې نه کټ کېږي صحیح شو بیا کراس کې ویل د موږ سره بارو دی ریپی دی ټرانسفر دی بارو چې دی همدغه شی دی چې دلته موږ بیا فیصدۍ سره موږ چیک کوو یو کراس مارجن اکاونټ کرنټلی هاز نو ښه دلته یو بله مهمه خبره هم ده په همدغه کله چې موږ د مارجن کې ټریډ کوو نو دغه کې موږ د دوی نه د کمپنۍ نه موږ یو قرض الو دا موږ 15x چې الو نو موږ قرض اصل کې الو او همدا رقم ایسولیټډ کې هم موږ چیک کوو چې الو موږ ایسولیټډ کې هم قرض الو صحیح شو دواړو کې دا بیا بعضې خلک وایي موږ به والله ډېر قرض والو ده نه که دلته بعض خلکو ذهن ته راځي چې موږ ولته دنه ډېر قرض والو ډېر قرض به راکړي قرض ډېر نشي درکوی قرض ډېر هغه صورت کې درکوي چې ستاسو اکاونټ کې هماغومره اماونټ وي زیات اماونټ چې زیات قرض درکوي لږ اماونټ لږ قرض درکوي صحیح شو هماغه حساب سره به ته هماغه حساب کلکولیټ کوي درته او 15x درته حسابوي یا که لس x دغسې لس x درته حسابوي او 3x حسابوي نو څومره چې ستا اماونټ یې په همغې حساب تا ته بیا دوی چیک کوي قرض درکوي صحیح شو نو دا د اصول دی ریپی چې دی دوباره چې مثال کله تا قرض اخیستی و ترېنه مطلب هغه اول خو قرض یې واخیستو ټریډ دې وکړې نو ټریډ چې دې وکړې ټریډ کې خپله درنه کټ کوي چې ستا ټریډ پروفیټ شو او که لاس کېږي نو هغې که لاس کېږي هغوی مخکې نه خپل اماونټ اول کټ کوي بیا ستا خپل بس کار دی ستا که ټریډ هماغه لږ تاوان کې نور بندی او که ډېر بندی هغوی هغه خپل فیصدي درکړی فیصدي تا نه خپله کټ کوي هغه تا ته خیر اندازه نه کېږي خو مطلب دوی کټ کوي او ریپی چې دی نو ریپی کله چې مطلب تا پروفیټ وکړې دغه شو یا که تا پروفیټ هم نه کړی نو مطلب یا تا کم بار واغستی وي هغه ته وایي چې والا نه استعمالوم نو ته یې واپس ریپی کولی شي هغه خپل قرض خلاصولی شي دې ته راځي ریپی وهي دلته کاونټ کې میکسیمم ګول ته راځي ډیبیټ څومره چې دا میکسیمم چې دلته پیسې راځي هغه زیرو دي نو کله چې پیسې بارو کړي دي دلته به راشي او دلته به دا وګوره کنفارم ریپیمنټ به وهي او بس دوی ته به واپس لاړ شي همداشان ایسولیټډ کې هم دی او کراس کې هم دی صحیح شو ټرانسفر چې کله ته د خپلې پیسې د یو ځای نه بل ځای ته انتقالوې صحیح شو دا چې شو دا موږ سره و مارجن نو مارجن ټول همدا کار دی مارجن چې دی مارجن موږ سره فیصدي په حساب موږ بیا ټریډ کوو او بیا د کراس او ایسولیټډ منځ کې خو انشاءالله فرق باندې پوه شئ چې کراس کې موږ څه سودا کړي هغه که تاوان ته ځي نو مکمل موږ $10,000 سودا کړي که $10,000 تاوان ته لاړو سودا نو اوس موږ اکاونټ کې چې موږ پرتې پیسې هغه هم ځي خو که اکاونټ کې پیسې نه وي شاته دی بیا نه ځي مطلب بس بیا ټریډ بس بیا په ځای بندېږي او که شاته دی اکاونټ کې پیسې وي مثال یو اکاونټ کې دی یو $50 یا $100 او تا سودا کړي یو $100 نو $100 چې کله سودا تاوان پوره شو او نور هم تاوان کېدو $100 نو زیات تاوان کېدو نو ستا د اکاونټ کې څو پیسې د هغې نه ورو کټ کېږي
نو تاوان به همدا شانتې تر څو چې اکاونټ صفر شوی نه هغې پورې ځي او که چیرې هغې ځي نه واپس پروفیټ ته تلو نو بیا هغه پروفیټ بیا نه کټ کېږي بیا پروفیټ ته ځي صحیح ده ښه دا ایسولیټر کې بیا تا ته هغه ستا اکاونټ نشه اکاونټ کې د پیسې هغې نه بیا نه کټ کېږي بس هغه دوه فرق دی راځو فیوچر ته فیوچرز چې دی فیوچر راځو فیوچر فرق شی دی فیوچر مارجن او سپاټ مینس کې فرق شی شو سپاټ چې دی موږ هماغه یو شی واخیستو ځان سره م کېښودو تر څو یې ریټ جګ شي بیا خرڅو دا سپاټ شو مارجن شی دی مارجن موږ سره د فیصدۍ په حساب ټریډ کوو هماغه کراس او ایسولیټډ په حساب سره چې موږ مخکې معرفي کې مارجن موږ فیصدي الو بیا مشخصه فیصدي ده فیوچر موږ سره څه کوو فیوچر کې بس بیا دغه یو خبره دی فیوچر کې اضافه ده دلته اوس موږ بیا دې کې سیټینګ کوو اپډیټ کوو او دلته موږ فیوچر اکاونټ کلاول سخت نه دی دا دواړه کنفرم کوي او دلته بس شیر نمبر ځان ته یو کوډ غوندې جوړوي دلته ورکوي یا نه ورکوي ګور اپشنل دی مهم نه دی او پن ناو بس کا ستا د فیوچر اکاونټ به کلاو شي بالکل هماغه د سپاټ غوندې مینو به کلاو شي کرنسي نه په پیئرز پر راشي کرپټو کرنسي نه کې بس فیوچر ټریډ کې فیوچر ټریډ کې مطلب څه دی فیوچر ټریډ کې ته د نور کې موږ صرف بای کولای شو چې کله موږ به خرڅولو بیا صرف سیل موږ کولای شو حتی سیل موړ کې وړ کې به کو خو فیوچر کې به موږ ډایرکټ لکه څنګه چې فورکس دی موږ فورکس مثال عام طور سره بای کې موږ مارکیټ وایو چې بای برتلی شي نو بای وهو وایو چې مارکیټ امکان لري لاندې لاړ شي نو موږ سیل وهو نو هم په بای کې ګټه راکوي هم په سیل کې ګټه راکوي نو فیوچر هم همدا دی فیوچر کې موږ بای کې ګټه راکوي او سیل کې هم ګټه راکوي صحیح شو نو دې فرق دا دی او دا کې د دې به دې کې مارجن هم شریک دی نو تا ته لیوریج هم یعنی مارجن د کمپنۍ د خوا نه هم زیات درکوي نو فیوچر کې به د مارجن هم زیات دغه مارجن کې چې کوم ټریډونه کېږي د هغې نه په فیوچر کې زیات خطر هم وي او زیات پروفیټ هم وي خطر مطلب دا که تاوان کې هم غټ تاوان کې که ګټه کې هم د مارجن نه غټه ګټه کې صحیح شو آپشنل آپشنز ته راځو آپشن کې موږ بیا دی کې بیا غټ فرق دی آپشن چې دی آپشن کې بیا غټ فرق موږ سره دا دی آپشن کې موږ بیا ټریډونه کوو هم دا د فیصدۍ په حساب سره مارجن لیول درکې لیوریج درکې که خپل بایننس هغې باندې ته ټریډ کې خو بیا په دې کې چې دی مارجن کې دا دلته موږ نه دی ګلاو کړی ګوره د موږ دې کار نه کوو نو دلته تاسو اوکې کوئ او کنټینیو کوئ تاسو به همدغه شان د کرنسي پیرس راشي ښه بیا هغې کې تاسو ټریډ کوئ نو دلته موږ سره بیا آپشن چې دی آپشن موږ که تاسو نومونه اورېدلي آی کیو آپشن شو ایکسپرټ آپشن شو باینامو شو باینامو مطلب هغه آپشن دی همدا شانتې اولم ټریډ دی همدا شانتې نور دي ډېر زیات دي پاکټ آپشن دی پاکټ ویلیټ دی که پاکټ آپشن داسې نومې دی نو ډېر زیات آپشن خپل نور د بایننس غوندې نور پلیټفارمز دي یا د MT5 غوندې نور پلیټفارم دي چې هغې کې موږ چیک کوو ټریډ کوو نو هغې کې چې کوم ټریډ کوو هغه چی به هغه په څه په تور کوو که تاسو څوک یې پېژنئ که څوک یې نه پېژنئ هغه ټولو کې آپشن چې کوم یو ټریډینګ پلیټفارم سره راغی دې نه بس ته پوه شه چې دا ټایمینګ والا دی مطلب ایکسپایري لري ایکسپایري مطلب چې 1 منټ 15 منټه 10 منټه 15 منټه نیم ساعت یو ساعت پورې اکثریت وي یو ساعت نه نور زیات نه وي او دې کې چې دی 15 منټه پورې اکثریت وي یا 10 منټه نیم ساعت پورې هم کوي شي دغه بایننس کې خاص کر 15 منټه ډیر ټریډ کیږي نو مثال اوس آپشن کې دلته په بایننس کې چې آپشن کې ټریډ کوو نو دلته موږ سره اوس یو ټریډ موږ وکړو مثال یو ټریډ موږ وکړو په بیټکوین کې موږ ټریډ کې بای مو لګولو اوس که چیرې بای زی دلته موږ د فیوچر غوندې سیل او بای دواړه کوي خو آپشن کې به ټایم لیمټ دی ټایم لیمټ دا دی چې مطلب فیوچر کې یو ټریډ موږ وکړو تر څو موږ نه بند کړی تر څو چې موږ اکاونټ ټول واشه نه بنديږي خپل کلاس کیو او که چیرې پروفیټ کیو نو پروفیټ کې تر څو روان تر څو چې موږ زړه موږ نه بند کړی ټریډ دا درې واړه سپاټ مارجن او فیوچر دا درې واړه د سي دي مطلب زمونږ په خواخه بندو د خپل خواخه باندې نه بندي چې یا لاس مکمل اکاونټ ټول واشي خواخه سم بنديږي پیسې شاته نه پاتې کیږي او یا که پروفیټ کې روان یا لک تاوان کې روان تر څو چې موږ ټریډ نه بند کړی خپل نه بنديږي خو آپشن کې چې دی آپشن کې موږ یو ټایم ودا ټاکو ټایم چې دی ټایم مثال ټاکو 15 منټه مثال ټاکو 15 منټه موږ یو ټریډ کوو مثال وای بای دی مارکیټ مثال امکان لري چې بیټکوین بر لاړ شي البته موږ بای وو چې بای مو والو که مارکیټ برا مثلا برا ود ولا برا مثال د کوم چې تا ټریډ کړي هغه خط نه برا مارکیټ و روانو نو الته تا د پروفیټ ډایرکټ درکې کاغه ډیر برا او کلک برا وې پروانه کې مطلب کوم چې تاسو سودا کړي هغه نه برې مثلا که سیل دې کړي نو سیل کې هم کوم چې تاسو ټریډ کړی هغه نه لګ لاندې چې راشي مارکیټ هغه نه لاندې نور مارکیټ تر 15 منټه پوره کیږي هغه نه لاندې تاسو سودا بند شو خپل
مطلب مارکیټ لاندې او مثال تا سیل والو ملان سیل چې وي لاندې پروفیټ نو که مارکیټ لاندې روانو او هلته سودا ټیم ستا پوره شو ایکسپایر ټیم پوره شو 15 منټه او سودا ملته ستا لاندې روانه و ځکه چې سیل دی والو که لاندې روانه و نو پروفیټ درکې او که اپوزیټ روانه سیل دی والو بره مارکیټ کینډل لاړو که معمولی د ستا د ټریډ کوم چې لګولې دی معمولی بره لاړو او ستا ټیم پوره شو معمولی چې د خط بره شو نو الته تاسو لاس درکې او همدا رقم کبای منغواله که معمولی منګه خط د کوم چې ټریډ واله دی هغه خط نه معمولی لاندې چارت لاړو نو چې کیږي یا پیر لاندې پاتې شو نو مطلب تا هغه ټیم ایکسپایری پورې وخت کا ټیم ایکسپایری پورې مارکیټ استا په فیور کې لګم لګ ختم تلو نو هم لګ چارت کې مطلب کینډل لګم تلې وي عام تا د پروفیټ درکې او کډیر تلې عام ما پروفیټ درکې او کبای نو بای کې ما هغه شي لګ بره تلو یا ډیر تلو هغه کینډلز بره جوړ شوی وي یا غړي غړي جوړ شوی یا وړي وړي جوړ شوی مخه د ستا ټریډ چې کوم کې لګولې هغه نه بره جوړ شو مطلب تا ته پروفیټ درکې صحیح شو ها دلته راځو موږ سره به چې دلته موږ سره به د خادل د بلک زره دلته کنفرم کما مطلب د دې مطلب چې دی مطلب ان شاء الله پوه شي وي ګوره دا رقم موږ سره چې دی دا رقم موږ سره یو خط دی زه دا خط بدل کما رنګي خط به زه بلو کلر کوم لکه خبره شي ښه دلته راځو دلته ګورئ دا مثال موږ دې ساحه کې چې وکړو ټریډ وکړو اوس مارکیټ دا د مثال اپ ډاون روان دی او دلته موږ سودا کړې سودا هم چیک کړې مثال بای موږ کړې صحیح شو دلته موږ بای کړې نو کله چې دلته اوس مارکیټ کچېره دیږي کې دلته مودري دلته مارکیټ او زمونږ دا 15 منټ چې شو پوره شو نو موږ د چیک پروفیټ راکې او کچېره دلته مو نو کچېره مثال $10 دلته موږ د پروفیټ راکې په دې ځکه په دې پوینټ کې نو دلته کوم سره 15 منټ ټیم پوره شي دلته موږ سره ماغه $10 پروفیټ راکې نو دلته دا یو خبره ده چې چارت زموږ جګ شي چې دومره ګټه کې زیاتواله کمواله نه راځي ماغه سره کته مثال هغه ټریډ په حساب سره ماغه لیوریج په حساب سره تا دلته خبره یا مسمره پروفیټ چې دی لنډ ذکر کې کومه په غړ ذکر درکې خو کچېره 15 منټه پوره شو تا بای والے دلته مارکیټ ته استاد چارت کینډلز دلته روان دي نو دې ځکه بسنګ چې دا 15 منټه پوره شو کدا څومره دلته دا برابر تلې خو کدا اخیره سانه دلته لاندې راغی نو پوه شلته دلته بس تا سٹارټ ټریډ میش شو دلته لاس درکې همدا رقم ک سیل نو سیل ک لاندې روانم دی اپوزیټ بس سیل طریقه ده سیل ک مثال لاندې رواني کدی ځکه او کدی ځکه مغه یو پروفیټ درکې او کچېره په د اخیره سانه کې یا په د اوله سانه کې اوله سانه نه تر اخیره سانه پورې دې ځکه بره دې خط نه بره لاړو د سیدل ته بره لاړو نو دلته چې کېږي تا لاس درکې او کلاندې او پروفیټ درکې سیل کې خمسه شو سیل کې نو دغه چې شو دای دی اصول و صحیح ده ښه بل راځو ټریډینګ بورډ ته دا به زه باقي په بل لیکچر کې وایم صحیح شو ښه بیا هم څه پوښتنې د سره هر رقم پوښتنې د سره کمنټ باکس کې لیکلی شئ واتساپ نمبر باندې رابطه کولی شئ انشاءالله کوشش کوم ستاسو پوښتنو ته جواب زر په اسانۍ درکړم او مشکل ستاسو اسانه او په لنډه طریقه حل کړم بیا هم تر بلې ویډیو په پاک الله سپارم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو